अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, टुडे वी विल डिस्कस अबाउट द मॉर्फोलॉजी ऑफ स्टेम, लेक्चर 5. स्टेम इज़ द मेन पोर्शन ऑफ द प्राइमरी एक्सिस ऑफ द प्लांट विच डिवेलप्स फ्रॉम द प्लूम्यूल. जी कला सीड डिवेलपमेंट कीगी, ठीक छो न द हाइपोकोटाइल ने शिकम एराइज कीगी आगाज़ अमुंग सरा सॉरी रेडिकल ने शिकम एराइज कीगी आगाज़ अमुंग सरा रूट वी द प्लूम्यूल ने शिकम एराइज कीगी नो आगाज़ अमुंग सरा स्टेम वी द प्लूम्यूल ने शिकम एलोंगेशन कीगी कम एक्सिस डिवेलप कीगी आगाज़ अमुंग सरा स्टेम दे वो स्टेम मॉर्फोलॉजी शिकम है दैट इज ज्यादा सिंपल द और द मेन कंपोनेंट्स शिकम दे आगा नोड्स ऑफ इंटर नोड्स दे नोड्स शिकम दी द दो स्विलिंग पार्ट वी पर स्टेम के ठीक शो दो सेक्शंस बीच दागे ना लीव्स है राइस की गे ता नोड विले की दस स्विलिंग शांत की कट शांत की गने ब मुचर त लीदले ठीक द गने के चा बंधु ने द बंधु ने प गाड़ ची कम रिंग्स गोन त की यो यो बन ची कंप्लीट शो वी द नोड्स दी और द दोनों नोड्स प मंस की ची कम डिस्टेंस दे देता इंटर नोड विले की गे नो द स्टेम कंपोनेंट्स नोड्स और इंटर नोड्स दी स्टेम्स ची कम दी द फाइलोटेक्सिस बांधी दयो बलना चेंज दी फाइलोटेक्सिस चिकम दे अरेंजमेंट ऑफ लीव्स ते वे लेकी गी ठीक छो वस द यो नोड ना ची द लीव्स एराइज की गी ठीक छो नो अगर हम सरा अपोजिट लीव्स दी द यो नोड ना यो लीव एराइज की गी द बल नोड ना बल लीव एराइज की गी देता अल्टरनेट लीव्स वे लेकी गी या कयो गुंचा एराइज की गी देता होरल ऑफ लीव्स वे लेकी गी ठीक छो ब दे डायग्राम के गोरे फाइलोटेक्सिस दे अरेंजमेंट खाई द लीव्स नो स्टेम सिर्फ और सिर्फ पति फाइलोटेक्सिस बने दे बल ना चेंज वी चिप यो लीव फाइलोटेक्सी चिकम दाग प यो स्टेम के जम सा अल्टरनेट था बल्कि अपोजिट था बल्कि ओरल द ठीक था वस टाइप्स ऑफ स्टेम नो फॉलोइंग डिस्क्रिप्टिव टर्म्स मुंगे यूज कहो द स्टेम द पारा ची द स्टेम टेक्सचर संग दे नो फर्स्ट चिकम दे गे हर्बीशियस स्टेम नो हर्बीशियस स्टेम जम सरा सॉफ्ट वी और ग्रीन वी और मुंगे रामातो नो आसान बने जम सर रामाती की या मतलब रातावी के कौनते कि चाहे माते है खलक या जम सरा पासाना सरागा कट की गई कल मुंगा बेंट कौ द बेंटिंग बेंटिंग दौरान दौरान के उम अगा जम सरा कट की गई एग्जाम्पल ब्रासिका शुम द ब्रासिका लीव तासो स्टेम तासो को रे नो जागा मुंग दिस सरा मतो पासान सरा माती की कट की गई उम पासाना सरा नो हर्बिशियस स्टेम्स ची गमी दा जम सरा वुड स्टेम वे खो परमानेंट वुड ही नहीं प्राइमरी ग्रोथ पे सिर्फ की गई वुड स्टेम नो दा जम सरा hard in texture way. Example, pinus show. Vagaira. Sa stems chikam di aga barana herbaceous way. Aw sa chikam di aga dalan di na woody way. Daum zamung sara brassica example de chida barana aga green way. Aw dalan di na aga zamung sara lak shanta ke meche warshi way woody way. Festular. No enter notes chikam di aga di hollow way. Was enter notes sa stamal chi distance between two notes. No pai kich da kam ban mujud way. دغه بن چې کم دی هغه زموږ سره حالو وي تشوي اگزامپل بیمبو د باڼسنی باڼس چې ورته ویلې کیږي دې ته بیمبو ویلې کیږي د دې د انټر نوټس چې کم دی دا زموږ سره حالو وي د دې نه اکثر دا پړوي مړپوي هم جوړیږي لکړې مکړې دا تی هم جوړیږي دا باڼس نه جوړیږي بیمبو ورته ویلې کیږي جوائنټډ نو سولن ایٹ دا نوټس جوائنٹڈ با آغیچ دا سٹیم پا نوٹس کی با معمولی شان تکی سولن موجود ہے لیکا گراسیس شو شوگر کین وغیرہ نو وخو کی کتا سو کرے نو واخو چی کمی دا کبل چی ورطا منگوائیو جنرل دیتا گراسیس بلے کی گئے نو دا گراسیس کی ہم زمان سرا نوٹس موجود ہوئے پا دے نوٹس باندی معمولی شان تا سولن وی آغا سولن دا وجینا زمان سرا لیف چی دیا گا ایرائز کی گئے سیلنٹریکل چی با زمان سرا سٹریٹ وی اگزامپل روز شو سن فلاور فلیٹن چی فلیٹ بھائی او پلیٹ لائک بھائی مطلب پزما کا بخور شو یو گوندے کی فلیٹ اینڈ وی نو اپونٹیا ایگزامپل دے گلیکس سموتھ سرفیس بھائی مور یا لیس شائنی بھائی گلیبورس چپائی بانی ہیئرس چکم دی اگا کارا نہیں موجود او سموتھ وی خوشائنی نہیں ٹھیک دم ایگزامپل براسیکا سکولنٹ چکم دی اگا بزم سرا تک اینڈ فلیشی وی فلیشی مطلب غوخدار غوند کې موټا موټا بې اگزامپل یوفوربیا شو نو ک د یوفوربیا سټیمز تاسو ګورې لکه اسپیشلی الوویرا واخلې ټیک ده نو یا یوفوربیا خپل باندې هم پلانټ ته رټ شانت کې فلاورز چینې سي نو د دې سټیم چې کم دی هغه چې خلک مات کې نو دسي پسته پسته غوند کې جوسي جوسي دې ته سکولنت سټیم ویل کېږي سپاینی چی پا سرفیس باندی بے سپائنز یا تونز موجود وی کانٹی یا غنی بے اگزامپل دورانٹا اکیشیا کیکر شکم دی
پریکلی چې بده باندې به پریکلز موجود وي داسې کانټدار بادامې د دې سرفیس ٹھیک شو معمولی شانته پریکلز موجود دي غوټه غوټه غونته کانټنی هغه نه غونته کې هغه به وي او لکه روز د هغې په ګلونو باندې به مې د هغې په سټیم سرفیس باندې به هم زموږ سره هغه موجود وي پریکلز پریکلز غوټې غونته کې نه غنهدارې غونته غوټې وي کلکې کلکې اوس فارمز آف سټیمس نو سټیم چې کوم دی هغه به یا زموږ سره ایریل سټیم وي یا به انډر ګراؤنډ سټیم وي نو ایریل سټیم هغه سټیم دی چې هغه زموږ سره د ګراؤنډ نه بره باندې ګرو کیږي او هغه ایئر او سن لایټ ته ایکسپوز دی دا به یا ریډیوسډ وي یا به ایریکټ وي یا به ویک وي دا بیا د ایریل سټیم ځان له فارمز دی ریډیوسډ به هغه چې دا زموږ سره تاسو که ګازرې کتلې یا مولیش وي یا ټیپر وغیرہ چکندر نو دو چې کوم دي دو په ځمکه کې داسې ښکاري لکه چې د دې ځمکې نه بهر ته صرف لیوز رایز شوي دي او دا چې کوم دی دا نور دن نه دی خو دا زموږ سره صحیح دا لیوز چې کوم دي د دې معمولی شانته کې سټیم وي ریټیپر میپر باندې به تاسو لیدلې هم وي چې بې باندې معمولی شانته کې سټیم وي او د هغې سټیم نه بیا غټې غټې پاڼې رایز شوي نو داسې قسم له سټیم چې هغه جنرلي ښکاري نه بلکې سمال ګرین سټرکچرز یې ورکړی وي نو دې ته ویلې کېږي ریډیوس شو اگزامپل کیرټ شو بیټ شو ریڈش وغیرہ ایریک سٹیم چې هغه زموږ سره تک وی سٹرانگ وی او هغه زموږ سره سیده ولاړی لکه هر شو شربز وغیرہ زیات تر هر شربز چې کوم دی هغه زموږ سره ایریک ویریک مین سیده چې ولاړی نیغه ویک سٹیم ویک سٹیم هغه چې هغه زموږ سره سیده نشي ودرې دی نو چې سیده نشي ودرې دی هغه به یا زموږ سره پزمکه باندې ٹریلنگ کوي یا به هغه د بل په سپورٹ باندې هغه به کلایمبنگ کوي نو داسې قسم له پلانٹس چې هغه د هغې سٹیم زموږ سره ویک سٹیم وي یا کلایمبنگ کوي یا ٹریلنگ کوي نو هغه ته بیا ٹریلر پلانٹ ویلې کیږي اور یا ته کلایمبرز هم ویلې کیږي او کلایمبرز اور ٹریلنگ ٹریلرز ورته ویلې کیږي ٹریلنگ چې په ځمکه باندې هغه ٹریل کیږي په ځمکه باندې هغه رواني او کلایمبرز هغه چې په بل په سپورٹ باندې هغه په مخه سره رواني په سیده لار باندې underground stem no part or a whole of the stem grows underground these underground stems are often thick and swollen because of the food material stored in them was underground stem basai ya bad de the stem support ya tall stem che kam de aga bad azma ke landi the ground na landi bai aw da often li zamun sara swol wi mota mota wi parsedale gonde ki aw da rasede wajna de ke food material che kam de aga store ki gi aga food material starch de was potato show ٹیپر وغیرہ دا ٹول زم سرا انڈر گراؤنڈ سٹیم دی مینلی زم سرا فور قسم لا انڈر گراؤنڈ سٹیم وی رائزوم وی کوم وی بلب وی یا سٹیم ٹیوبرز وی ٹھیک شو رائزومز چی گم دی دا بالکل دا روٹ لائک وی خو روٹ نہیں ٹرو روٹس نہیں لکا ریڈش شو ٹھیک تا کوم چی گم دی کچالو والا چی معمولی شانتا نوٹس بھی موجود دی بلب چی گم دی غوٹائی دا غی لان دی چی گم دی معمولی شانتا کی یو بنچ آف روٹس ارائز چی وی لکا پیاز اگا دا ٹول زم سرا بلب دی سٹیم ٹیوبرز آگے لکھا پہ پوٹیٹو بانے چی نوٹس موجود بھی ٹھیک تھا اگر گرین گرین نوٹس موجود بھی دیتا ٹیوبرز بھی لے کی گئی دیٹس آل اباؤٹ دا مورفولوجی آف سٹیم